ریاض الصالحین په درس کې موږ تفصیل کړو په هغې باندې. ابو هريره رضی الله عنه یو ورځ ډېر زیات وږی شوی وم، ډېر زیات وږی شوی وم. نو ما وی چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه راټینګوم او ده ته به داسې ویم چې یو مسله ده، یاره دا مسلې باره کې ته څه وایې؟ نو دی به ما ته وایي چې راځه کور ته به لاړ شو، مسله به هم بیانه کړو. وی لمونځ چې ختم شو زه جومات د دروازې سره ودرېدم، ابوبکر صدیق راووت، وی سلام دوی وکړه. ابو هريره څه کوې؟ وی ما چې یاره یو مسله راپېښه شوې ده، د الله په کتاب کې داسې مسله ده، که دې باره کې راته لږ وضاحت وکړي. وی هغه په ما پوه نه شو، هغه مسله یې راته بیان کړه. په ما پوه نه شو چې دی وږی شوی دی، وي چې کور ته سره لاړ شي. او داسې درانه خلک وو که نه، ګوره داسې ویلی هم نه شي زه تا سره ځم. ایمان سره د عزته سره د دروند خوی وی دي که عمر بن خطاب رضی الله راووت. څه کوې لکه ابو هريره؟ وی بس یو مسله وه، ما چې دې باره کې تاسو څه وایي د الله په کتاب کې دا مسله ده. وی هغه هم په ما پوه نه شو، هغه مسله یې راته بیان کړه. خیر دا خلک لاړو رالو، نو بیا رحمة للعالمین محمد بن عبدالله صلی الله علیه وسلم هغه راووتو. و چې څنګه راووتو زه یې ولیدم، وی ما ته وایي چې ابو هريره وایي ما چې قربان یا رسول الله راځه. هغه پوهېده په دې خپلو ملګرو باندې. وی زه یې د ځان سره بوتلم، چا وله پی راوړو، هدیې یې کړو ته چې دا پی. وی ما ته پته و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به اوس وایي چې لاړ شي هغه اصحاب صفه والا هم ټول راوله، هغه جومات کې چې ناست وي. ما ته خو د هغه زړه خو وي دریاب و. وی یقه شاني شو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته وایي چې باهر ابو هريره وایي ما چې یا رسول الله قربان وي لاړ شي هغه اصحاب صفه والا هم راوله. نو وی ما زړه کې وي چې دا به زه څکم که هغوی به څکي، که دا امر دی د پیغمبر. او کله چې سړی وږی شي نو دته هر شی بیا لږ کوي. نو وی زه لاړم، هغوی مې راوستو. وی دا ما ته پته وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ما ته وایي چې دوی ته دا پی اچوه. نو بس وی ما شروع کړه، هغو ته مې دا پی اچوه. وی بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله هغو ټولو پی وسکو ښه ماړه شو، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته وایي چې وسته وسکه. او داسې غني انسان او غټې سینې والا چې هر څه ځان دپاره باخره کې پرېږدي. وی ما وسکړو وایي چې یا رسول الله بس وی وسکه. بیا وسکړو وی چې ښه موړ شوم. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم واغستو. دا هسې دا قصې مې دې پورې راوسته چې دا ابو هريره رضی الله عنه دومره غریب دی او دی په کومو کسانو کې دی رضی الله عنهم ورضوا عنه. الله له ده نه راضي دی او دی له الله نه راضي دی او بیا هم غریب دی. دین مطلب دا نه دی چې ته به کروڑپتی لږ بچي، مطلب دا نه دی. او نه د دین دا مطلب دی چې الله به دله بچي ډېرې درکوي. نه د دین دا مطلب دی چې ستا سره به ښکلی ګاډۍ او ستا سره به جایزې او ستا سره به کوټې او بنګلې. نه نه، دین کې قسمه قسم حالات راځي. صحابه کرامو د ژوند خپل مخې ته ساتئ، نو تاسو ته به ځان باچا ښکارې شي. موږ خو الله هر څه راکړي دي، د خو هغه خلک وو چې غریبانان وو او سره د دې غربت هغوی څه چل کړی دی، هغه دین یې نه دی پرېښودی بلکې الټې د دین دپاره قربانیانې ورکړي دي. څومره واقعات دي. که زه شروع کړم ما نه به دا مسله بل طرف ته لاړې شي. خو ډېره اهمه مسله وه، ځکه مې تاسو سره مخې ته کړه. مسله بنیادي موږ دا بیانوله چې حق دی، که غریبي بیانوي، که مالدار یې بیانوي، که زورور او که کمزور یې بیانوي. نو یو به ګوره دې ته نه ګورئ چې د حق مالدار بیانوي او که غریب بیانوي، چې څوک یې بیانوي خو چې دلیل یې منې وی، او دویم چې دې ومنو نو بیا پرې مضبوط ودرېږي. مضبوط به ودرېږي. که څوک دې ټوکړي کېږي که نه، نو بیا به دې اخوا دېخوا نه وړي. زموږ یو ملګری ما سره درسونو کې کېناستو د وزیرستان، هغه الله د توحید په عقیده باندې پوهه کړو، د سنت په عقیده باندې. دا ډېر سخت خلک دي. یا لاړ څه مشکل و، کاغذونه برابر نه و، بیا لاړ نهایي. بیا ما سره څه نمبر و، هلته د هغوی بازي کې موبایل او دا شي نه کار هم نه کوي. ډېر وخت بعد ما د ټلیفون وکړو چې ته ښار ته تللی و، دا ځینې ټلیفون وکړو. او څنګه یې؟ ښه یم الحمدلله. ته څنګه یې؟ لکه وي ښه یم الحمدلله.
څنګه ما عقیده دي حالات څنګه دي ما ته وایي شیخ صاحب ټوکړي ټوکړي به مې کې خو څوک ما نشي واپس کولی قرآن او حدیث وي دې کې خو جدا خوند دی دې نه به زه څنګه واپس کړي چې کله د انسان اراده پخوي او حق د دې دپاره منلی چې الله پرې راضي کوم نو الله یې بیا حفاظت کوي الله دې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي او الله دې موږ د مرګ پورې په دې حق باندې قایم او دایم لري او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي کوم وخت چې الله زموږ نه راځي او الله دې زموږ آخره خاتمه په کلمه د لا اله الا الله وکړي په دې باندې به اکتفا وکړو وجه دا چې زموږ قدرمن مېلمانه راغلي مدینې نه او درس کې وخت هم ډېر پاتې دی او مسلې هم ډېرې دي خو پرېږدئ که ما ته پته وی د مخکې نه شیخ عبدالحکیم صاحب تاسو به بیان کړی او دا بېادبي ده چې زما په شان کمزوری انسان او کمزوری علم والا ستاسو مخکې خبرې کوي خو زموږ د علماو او زموږ د مشرانو دا عجزي ده چې دوی حق ته او د قرآن او حدیث بیان ته کینی او دا په هغه علم کې دا عجزي چې هغه ځان کمزوری ګڼي د قرآن او حدیث په مقابله کې هغه بیا دا وایي چې یاره قرآن او حدیث چې هر څوک یې بیاني موږ ورته کیږو دې ته نه ګوري چې زه دکتور یم یا زه فلانی یم او زه علامه او زه مفسر او زه محدث نه نه چې چا حق بیانو که کشر دی که مشر دی که علم یې ډېر دی او که لږ دی خو موږ به د هغه په مجلس کې موږ به کینو دا زموږ د مشرانو او د هغوی نه مخکې د سلف صالحینو او زموږ د علماء کرامو دا تربیت دی چې موږ لی راکړی چې دین چې کوم ځای کې هم بیانېږي کینې به ورته ته د دین نه غټ د دین نه غټ نه کله ناکله زه د دې مشرانو علماو مجلسونو یم بل علم پکې ناست په انسان باندې ډېر سخت اثر وکړي چې زموږ داسې علماو ته ضرورت دی داسې دعاتو ته ضرورت دی چې هغو کې عاجزي رب العالمین دې زموږ د علماو حفاظت وکړي الله سبحانه وتعالی دې حق پرستو علماو ته اوږد ژوند او برکتي ژوند دې الله ورکړي والله سبحانه وتعالی دې همیشه دا حق زموږ په ژبه باندې جاري ساتي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي دا یو اهمه مسله وه نن دوه مسلې بیان شوې بچو حسین کار کوي دوه مسلې بیان شوې یو به یو مسله نه منله جاهلیت والا په دې چې کمزوري ورته مخکې شوي دي او دویم یو مسله به یې بیانوله وي دا ډېره کمزوري مسله ده نو دلیل به یې دا وښو وي ځکه چې هغه پلانې کمزوری بې عمل کوي دا دوه مسلې جاهلیت والو کې وي او په دې باندې رد د شریعت په رڼا کې وشو چې دا به تاسو په ځان کې نه ساتي دا مسلې د ځان نه به یې لرې کوئ الله سبحانه وتعالی دې زموږ د ټولو حفاظت وکړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه